سلامونه په دې هله ټول جوړ او روغ وي ډیر بات یعنی ډیر مدینه بات زله یعنی ویډیو جوړه ما تاسو لپاره د ایمیګریشن بیا هم د کاناډا را تاګ او د کاناډا د مختلفو اړخونو څخه معلومات تاسو ته وړاندې کوم پر صورت نن غواړم چې د کیبک ولایت په موره د تاسو ته معلومات درکم او تاسو څنګه کولای شئ چې هغه ولایت ته اپلای وکړئ کوم بخښونو ته تر څو تاسو د کاناډا کیبک ولایت ته راشئ او دلته خپل د ژوند څاره پر مخ یوسئ نو پنځه موضوع ما دلته ما نوټ کړی دي زه تاسو لورم تاسو خو غواګونې چې په کوم شکل کېږي په کوم ډول کېږي تر کوم درته خایمه چې تاسو سره کم ته باید هغه لنک پیدا کړئ په کوم ډول تاسو مثلا اپلای ورته وکړئ زه مکمل تاسو ته پیدا کوم هغه خلک چې په فرانسوي ژبه پیږي او یا هم په انګلیسي پیږي نو دوی کولای شي چې په اسانۍ سره دا لنکونه پیدا کړي او که چیرې چا پیدا نه کړل ان شاء الله ټلګرام ته چم ټلګرام کې پیږي په کوم ځای دی کله چې تاسو ما انستاګرام خلاص کړئ دغه مې انستاګرام آدرس دی زما په صفحه کې لاندې هلته لینک دی د ټلګرام هغه چې وهي اوتومات تاسو ټلګرام ته وړي هلته زه لینکونه اکثریت ما مخکې ډېر اچول اوس مې لږ ډېره فعالیت کم کړی و ځکه چې لږ ډېره مشکلات وو نو هغې په اساس ما خپل فعالیت کم کړی و دې نه وروسته غواړم چې فعالیت مې ډېر شي نو پنځه روش دی ښه اول روش څه شی دی ښه اول روش چې دی PEQ Quebec Experience Program دا غرمش ده دا دا د هغو خلکو لپاره ده چې دوی په کاناډا کې اوسېږي په کیبک کې اوسېږي دا هغه افغانان که چېرې په کیبک کې اوسېږي هلته کار وظیفه او مصرفیت نه لري کولی شي چې د دې لینګ له طریقه دوی ځان ته وظیفه پیدا کړي او پرمختګ وکړي هغه چې دی PEQ Quebec Experience Program په دې لینګ کې درې بخښونه دي نه دوه بخښونه دي په دوو روشو تاسو کولی شئ چې ځان ته وظیفه پیدا کړئ اول بخش چې دی د محصلینو دی هغه محصلین چې دوی هلته درس وایي کولی شئ چې په مختلفو اړخونو کې د دې لینګ له طریقه ځان ته وظیفه پیدا کړئ او خپل مصرفیت او یا هم کوم شی چې د ده خوښ وي او کوم رشته چې ده په پوهنتون کې ویلي وي هغه کولی شئ چې د دې لینګ له طریقه ځان ته کار پیدا کړئ دویم چې دی کاري روش دی او یا هم کاری برخه دی په کاری برخه کې تاسو پیږی باید چې شی ولرئ په کاری برخه کې باید تاسو اکسپیرینس ولرئ تاسو باید یو بخش کې کار کړئ مثلا په نجارۍ کې مثلا په آی ټي کې مثلا په طبي بخشونو کې همیشه مثلا د غاښونو بخش نرسنګ دا کوم بخشونه چې تاسو تصور کوي په دماغ کې په هغې کې باید پروفیشنل وي او کولی شئ چې د دې PEQ له طریقه تاسو ځان ته وظیفه پیدا کړئ او هغه خلک چې مثلا دوی قبولی نه لري او مثلا د دوی هغه اسنادونه تکمیل شوي نه دي په ایدیل لنګ له طریقه کولی شي چې خپل اسنادونه تکمیل کړي هغه کوم اکسپیرینس چې په خپل هیواد کې دوی کړي دي او دلته راغلي دي هغه وروښي چې د دې بخش کې زما مهارت لرمه کولی شي چې خپل قبولي او یا هم د کاناډا پاسپورت یا مثلا آی ډي کارت پی آر امریکا کې خو پی آر ورته وایي دلته نه امریکا کې څه وایي گرین کارت وای دلته پیار وای پیار تر لاسه کی ها دویم بخش دا بخش چې ده هم د نن په داخل نه هم کیږي د کاناډا نه او بیرون نه هم کیږي د ته وای QSWP Quebec Skill Worker Program QSWP Quebec Skill Worker Program دا چې دی مثلا دوی لږ زره اوس اپډیټ کړی دی او اوس ورته وایي چې RSWP Regular Skill Worker Program دوی ته اپډیټ کړی دی دغه چې تاسو مثلا ولیکئ چې RSWP Space Quebec مکمل لینکونه تاسو خلاصیږي مکمل هر څه خلاصیږي تاسو ورنه او دې مکمل په پیریږي چې څه دی څه نه دی ها دا چې دی په دې کې مثلا په دې لینک کې دوی څه شی لري
ګوره هدوی د ژبې مهارتونه لري. کله چې تاسو په فرانسوي او انګلیسي ژبه پوه شئ، که چیرې کوم یعنی 50% په یو بخش کې مهارت ولرئ او په انګلیسي او فرانسوي ژبه پوه شئ، تاسو ته 100% وظیفه پیدا کیږي. او بیرون د کاناډا نه هم چنان د دې لینک د طریقه تاسو کولی شئ چې اپلای ورته وکړئ، او کوم بخش کې چې تاسو مهارت لرئ هغه مهارتي اسنادونه مکمل دوی ته ورولېږئ، سبمیت کړئ، او د فرانسوي ژبې اسناد هم چنان تاسو ورته سبمیت کړئ. هغې نه وروسته زه مطمئن یم چې تاسو ځواب راځي، که فرانسې کې وي تاسو، که په المان کې وي، که په افغانستان کې وي، که په طبي کې وي، که په فرانسوي وي او انګلیسي ژبه پوهېږئ، 100% تاسو دلته نتیجه اخلئ. او دا ټول دغه کوم سکلز چې تاسو لرئ کنه، د دې څخه تاسو ته امتیاز هم درکوي، کېدای شي نغدې پیسې درکړي کله چې تاسو هلته په کار شوئ. او فامیل مثلا د فامیل په راوستلو کې کومک درسره کوي، د مثلا څه ورته وایي، او کوم خلک چې تاسو په مربوط کیږي او تاسو هغه سپورټ کوئ، که چیرې په افغانستان کې وي، هر ځای کې وي، دوی لپاره هم دوی امتیاز لري. دلته لیکلي یو کال چې تاسو سبا خلاص کړه مکمل لیکلي دي. ها دریم بخش دی، دا دریم بخش په همدې کې دی، مثلا په همدغه QSWP کې دی. دریم بخش مثلا هغه خلک چې یو شغل لري، مثلا غذایی شغل، داسې یو شغل چې ته فکرم نه کوي، لکه چه شی، لکه ماهیگیری، د مایان چی نیستی د اوبو نه، هغه شغل که لري، که چیرې قصابی زده وي، او که چیرې آشپزی زده وي، قصابی، آشپزی، ماهیگیری، دغه شغلونه که تو تاسو لرئ، ده همچنان هلته دوی جوړ کړي دي ستاسو لپاره، تر څو تاسو هلته اپلای ورته وکړئ او یو اسناد جوړ کړئ چې ما مثلا 10 کاله قصابي کړې دي، زه په دې کې اکسپیرینس لرم. په دې شرط چې لږ په انګلیسي پوه شئ، که چیرې تاسو په انګلیسي او فرانسوي نه پوهېږئ، فرانسوي هم په هر صورت په انګلیسي نه پوهېږئ، یو څوک ځانته پیدا کړئ چې هغه په انګلیسي پوهېږي، هغه لینک خلاص کړي او تاسو سره مرسته وکړي، ستاسو فارموله ډکي، تر څو ستاسو کار وشي. او بل دغه طبي بخشو کې مشته، مثلا طبي بخشو کې نرسنګ دی، د غاښو بخش دی، اورتوپیدی بخش دی، نسایی ولادی بخش دی. دغه بخشونه دی که چیرې په دې بخشو کې همچنان تاسو مهارت لرئ، تاسو کولی شئ چې اپلای ورته وکړئ او د کاناډا اسناد ترلاسه کړئ. دا ډېرو خلکو ته معلومات نه کیږي. ما سید زه شفاهي معلومات درکوم، لینکونه درته وویل چې په دې شکل سره ته کولی شئ چې په هغه کې پیدا کړئ، په ګوګل کې پیدا کړئ، او که چیرې تاسو نشئ پیدا کولی په کومنټو کې ولیکئ، او یا هم د انسټاګرام په کومنټو کې ولیکئ، زه به پیدا کړم. تلګرام ته به واچوم، تلګرام څخه تاسو پیدا کولی شئ. زه مې ملګري ته وایم، ملګري به شیر کړي تلګرام ته مکمل لینکونه. ها څلورم بخش دی، آفر لیټر دی. که چیرې تاسو ملګری لرئ په مغه کې به کې خپل خپلوان مو وي، داسې یو شرکت پیدا کی چې ته کوم مهارت لرئ کنه، مثلا قصابي، تا ته باید همغه خپلوان د قصابي یو اسناد یو آفر لیټر پیدا کی تا چې تا ته درولېږي چې زه مثلا ما 10 کاله قصابي کړی دی، او دغه مې کار دی، دغه مې اکسپیرینس دی، عکسونه کله لرئ، ویډیوګانې لرئ، یو شی بل شی لرئ، مکمل هغې ته ورولېږئ، هغه کمپنی تاسو آفر لیټر درکوي. آفر لیټر چې درکړو، د هغې آفر لیټر را طریقه د کیبک امیګریشن ته تاسو مثلا اپلای کوئ، او د کیبک امیګریشن لخوا تاسو مثلا دلته راوستل کیږي. دا چې کوم زه په ژبې وایم، دا خو آسان دی، ولې کله چې هغه لینک ته ننوځئ، لږ ذره کېدای شي مثلا فورمونو سره مخامخ شئ، یو فورم، بل فورم، بلا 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 بلا. که چیرې تاسو په هغې کې مشکل پیدا کړو، تاسو هغه کې په انسټاګرام کې یا په فیسبوک کې یا جمله تل چې ولکه ما راځي انسټاګرام او فیسبوک مې ویریفای شوی دی، تاسو کولی شئ چې ما ته مسج وکړئ، لنډ خپل هغه پوښتنه وکړئ، بس خلاص زه به ځواب درکړم. نو تلګرام کې هم جنون تاسو ما ته مسج کولی شئ چې تاسو ځواب درکړم او لینکونه پیدا کړم. ها او پنځم بخش ډېر جالبه بخش دی، هغه چې دی دغه د ایډیټور بخش کې دی، او فلم برداری، څوک چې فلم برداری کوي، ښه تصویرونه اخلي او ښه ویډیو اخلي او ښه ویډیو ایډیټ کولی شي، مطلب یو فوتوګرافر وي کنه، فوتوګرافر وي، ویډیوګرافر وي، دا هم کولی شي چې مثلا په همدغې لینک له طریقه ځان ته اپلای وکړي او دلته راشي. کیوبک داسې یو ښار دی چې نفوس یې کم دی، غواړي چې هغه کیوبک ښار نه لاس انجلس او یا هم څه ورته وایي کالیفورنیا ورنه جوړ کړي.
د کاناډا ښارونو دغه تصمیم لري چې لکه امریکا چې دومره نومونه لري ښه پرمختګ یې کړی، کاناډا هم چېرنه غواړي چې پرمختګ وکړي او دغه هېواد دغه ولایتونه یې ځان ته مختلف بخشونه جوړ کړي دي او مستقله کولی شي چې تاسو سره کومک وکړي او تاسو سره وغواړي، ځکه چې فدرال نظام دی. فدرال نظام په دې معنا دی چې دا فدرال نظام په څو بخشونو تقسیمیږي، مثلا څو ایالتونه یا بیا هم ولایتونه تقسیمیږي، هر ولایت ځان ته مستقل یو ارګان لري او په عموم کې یو دی، یو کاناډا دی. ولې مستقل ارګانونه په هر ولایت کې شته چې دوی خپله تصمیم گیری کوي او خپله مثلا کولای شي چې یو څوک راولي او سفر نه تر ستلو پورې خپله کار وکړي، هیڅ ضرورت مرکزي دفتر ته نشته. که چیرې په غټو مسایلو کې، په سیاسي مسایلو کې، بیا هغه نه ورسته غټ بیا کولای شي چې دوی مثلا مستقیم مرکزي دفتر سره اړیکې نیسي او خپل هغه سیاسي اړخونه مخته وړي. دغه او د نن ورځې معلومات تر بل معلومات مو په خدای سپارمه. ښه وخت، ژوندي اوسئ، خوشحاله اوسئ. کوشش کوم چې د انستاګرام لینک، د فیسبوک لینک، د تلګرام لینک همدلته په ډسکرپشن کې واچوم او تاسې ګټه ترې واخلئ.